السلام علیکم مرګرو څنګه لکھیں امید دی چې ښه به موږ د کلاس 8 میتھمیټکس یونټ 6 شروع کوو سیکوینسز اینڈ الجبرا خو بیا وروسته راځي خو سیکوینسز مطلب یو ترتیب یو پیټرن یو ارینجمنټ چې په یو خاص اضافي سره یا کوم وجه سره هغې کې چینجز راځي دغې ته سیکوینس وایي سیکوینس چې کله موږ ولیکو نو په هغې کې هر یوه هندسه هغې ته موږ ټرم ویلی شو لکه 1 ټرم دی 2 ټرم دی 3 دی 4 دی 5 دی هر هغه سیکوینس چې په هغې کې موږ ایډیشن یا سبټریکشن سره دویمه هندسه حاصلو لکه 1 شو دا اولنۍ شوه نو دویمه هندسه دې سره موږ په سبټریکشن یا په ایډیشن باندې حاصلو دې ته به اریتمیټک سیکوینس وایي دا هندې ته وګورئ دې کې هم ایډیشن دی نو دا هم اریتمیټک سیکوینس دی لکه دې کې سیکوینس څنګه دی دا په یو خاص ترتیب باندې اضافه په دې کې راځي لکه 1 سره 1 جمع نو 2 2 سره 1 جمع 3 3 سره 1 جمع 4 4 سره 1 جمع 5 دا شان 2 جمع 2 4 4 جمع 2 6 6 جمع 2 8 دا یو سیکوینس دا شان که لاندې تاسو خیال وکړئ نو لاندې 2 دی بیا 4 دی بیا 8 دی لږ سوچ به پرې کوو چې دې کې څه سیکوینس دی نو دا اصل کې ملټیپلیکیشن شوی دی 2 into 2 4 4 into 2 8 او 8 into 2 16 16 into 2 32 هرې هندسې له چې کوم دی نو په 2 کې ضرب ورکړی شوی دی دا سیکوینس چې کوم کې دویمه هندسه د پریویس د ضرب یا د تقسیم نه حاصله شي دغې ته به جیومیټریک سیکوینس ویلی شي دې ترتیب ته وګورئ دې سیکوینس ته وګورئ 1 4 9 16 25 نو که دې ته تاسو خیال وکړئ دا اصل کې 1 سکویر نه 1 راغلی بیا د 2 سکویر نه 4 راغلی د 3 سکویر نه 9 راغلی د 4 د سکویر نه 16 راغلی او د 5 سکویر نه 25 راغلی نو دې ته وایي سکویر سیکوینس دې ته وایي سکویر سیکوینس دې نه علاوه لاندې یو بل ورکړی شوی دی نو دې کې هم یو ارینجمنټ دی یو ترتیب دی 1 جمع 1 2 لکه دا دواړه جمع کړي دي نو دا 2 ته راغلی دا شان 1 او 2 جمع شوي 3 ته راغلی 2 اور 3 جمع شوي 5 ته راغلی 5 اور 3 جمع شوي نو 8 ته راغلی نو داسې قسمه سیکوینس چې د پریویس او د سکسیس او د پریویس او د دویمې هندسې د جمع نه حاصلېږي دې ته فیبوناچي سیکوینس وایي نو امید دی چې د پیټرن په ډیفینیشن او د مطلب به تاسو پوه شوي اوس به موږ ایکسرسایز 6.1 شروع کوو راځئ چې ایکسرسایز طرف ته ورشو دا ایکسرسایز 6.1 دی او په دې کې موږ ته کوېسچن 1 کې ویلي دي چې فایند د رول یوزډ دا موږ ته پیټرنز راکړي سیکوینسز په دې کې رول معلومول دي او بیا پکې ویل دي چې دا اریتمیټک دی یا جیومیټریک دی او د دې بیا نیکسټ درې ټرمونه نور هم معلومول دي نو دې تاسو خیال وکړئ 2 5 8 11 دې کې فرق معلوم کړئ لږ سوچ پې وکړئ 2 سره 3 جمع شوی 5 5 سره 3 بیا جمع شوی بیا 8 سره بیا 3 جمع شوی نو 11 نو دا ایډیشن باندې شوی نو دې ته موږ وایو arithmetic sequence اوس دوی ویل چې دغه رول شو +3 +3 arithmetic sequence شو دا ټایپ شو
او درې ټرمونه نور معلومول دي نو دا هم اسان دی 11 سره 3 جمع کوي 14 شو 14 سره بیا 3 جمع کوي 17 شو 17 سره بیا 3 جمع کوي 20 شو دویم نمبر ته وګورئ 1 4 7 10 دې سره 3 جمع شوی دی 1 جمع 3 4 4 جمع 3 7 7 جمع 3 10 نو اوس موږ درې ټرمونه نور معلومو 10 جمع 3 13 13 جمع 3 16 16 جمع 3 19 او دې کې ایډیشن دی دا ارثمیټک سیکوینس شو دا شان دي ته وګورئ 4 8 12 16 نو دې سره هر یو سره 4 جمع شوی 4 جمع 4 8 8 جمع 4 12 12 جمع 4 16 نو درې ټرمونه نور معلوم 16 جمع 4 20 20 جمع 4 24 24 جمع 4 28 او ایډیشن دی دا به ارثمیټک چار نمبر ته وګورئ 2 4 8 16 دا ملټیپلیکیشن دی لږونته سوچ به یې په خپله هم کوئ 2 له 2 سره ضرب ورکړی شوی نو 4 ته راغی 4 له په 2 کې ضرب ورکړی شوی 8 ته راغی 8 له بیا په 2 کې ضرب ورکړی شوی 16 ته راغی او درې ټرمونه نور معلومو نو 16 له په 2 کې ضرب ورکړی 32 ته راغی 32 له بیا په 2 کې ضرب ورکړی 64 ته راغی او بیا ته 2 کې دې له ضرب ورکړی نو 128 ته راغی دا درې ټرمونه شو سیکوینس هم معلوم شو رول او چونکې ضرب دی نو ضرب ملټیپلیکیشن ډیویژن والا هغې ته موږ سوي جیومیټرک سیکوینس پنځم نمبر دا هم 3 سره ملټیپلیکیشن دی دغه 2 دا 3 دی 3 3 are 9 3 9 3 are 27 27 له بیا په 3 کې ضرب ورکړی نو 81 ته راغلی نو دې مزید درې ټرمونه نور معلوم کړئ نو 81 له 3 کې ضرب ورکړئ 3 کې 3 3 24 بیا دې له بیا 3 کې ضرب ورکړئ 3 3 9 3 4 12 3 9 4 7 دې له بیا په 3 کې ضرب ورکړئ 3 9 27 3 9 6 7 8 3 7 21 6 نمبر ته وګورئ دا 3 ملټیپلیکیشن دی 2 3 6 6 3 18 18 3 54 دا ملټیپلیکیشن دی دا ملټیپلیکیشن دی دې ټایپ به شي جیومیټرک دا ملټیپلیکیشن جیومیټرک سیکوینس دې کې اوس نیکسټ درې ټرم معلومول دي 3 54 چې کوم دی 3 کې به ضرب وشي 3 12 بیا دغه له بیا په 3 کې ضرب ورکړئ 3 9 6 3 6 18 یعنی 3 اور 4 بیا دغه له په 3 کې ضرب ورکړئ نو 3 6 18 3 24 25 3 4 12 13 14 1458 7 نمبر ته وګورئ نو دې کې چې کوم دی کم شوي دي او سوچ چې پې وکړئ نو دې نه 4 4 ماینس شوی دی لکه دې نه 4 ماینس شي نو دا به ترې راشي 60 نه بیا 4 ماینس شي نو دا 56 به ترې راشي دې نه 4 ماینس شي نو دا به ترې راشي دې نه اوس مزید 4 ماینس کوئ نو نیکسټ ټرم موږ سره وځي 48 48 نه بیا 4 لر کوئ 44 44 نه بیا 4 لر کوئ نو 40 او دې نه سبټریکشن دی نو دې ته به وایي ارثمیټک
سیکوینس. دې ته لږ په غور باندې وګورئ. نو که تاسو خیال وکړئ او سوچ په لږ غونډې وکړئ نو 729 چې په 3 ډیوایډ شي نو دا به ترې راځي. نو دا اصل کې ډیویژن دی ډیوایډډ بای 3. نو دا ته راغی. دا چې بیا په 3 باندې ډیوایډ شي نو دا ته راغی. اوس که دا موږ په 3 ډیوایډ کړو نو 9 به ترې راشي. ساري 27 به ترې راشي. او که دا بیا موږ دوباره په 3 ډیوایډ کړو 9 به ترې راشي. او که 9 په 3 ډیوایډ کړو نو 3 به ترې راشي. او دا ډیویژن دی نو دې ته به جیومیټریک سیکوینس ویلی شي. نائن نمبر 6 12 18 24 30 36 6 سره 6 جمع شوی دی. بیا 12 سره بیا 6 جمع شوی دی. 18 سره بیا 6 جمع شوی 24 ته راغلی. دې سره بیا 6 جمع شوی نو 30 ته راغلی. او 30 سره بیا 6 جمع شوی دی نو 36 ته راغلی. نو که 36 سره موږ 6 جمع کړو نو موږ سره به بل ټرم راشي 42. او که دې سره بیا موږ 6 جمع کړو نو 48. او که دې سره موږ بیا 6 جمع کړو 54. چونکې دا ایډیشن دی نو دې ته موږ څه وایو ارثمیټک سیکوینس. ها 10 نمبر لاست ون. دې ته که تاسو سوچ وکئ نو دا 25 ملټیپلیکیشن دی. 25 2 سره ملټیپلایډ شوی نو 50. 50 بیا 2 سره ملټیپلایډ شوی نو 100. 100 بیا 2 سره ملټیپلایډ شوی نو 200. نو دا ملټیپلیکیشن دی نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو جیومیټریک سیکوینس. او نور ټرمونه یې معلوم کړئ. که 200 له موږ 2 کې ملټیپلیکیشن وکړو نو دا به شي 400. 400 بیا په 2 کې ملټیپلیکیشن نو 800. او 800 بیا په 2 کې نو 1600 راشي. امید دی چې ما په دې ایکسرسایز حل کولو باندې به تاسو پوه شوي یئ. نیکسټ ویډیو دپاره الله حافظ.